د امریکا د دفاع وزیر جنرال جان ماتیس په پینټاګان کې د افغانستان د سولې د پروسې په اړه هیله څرګنده کړې او ویلي دي چې افغانان د څلويښت کلونو نه په جنگ کې ژوند کوي او نور سولې غواړي. جنرال ماتیس دغه څرګندونې افغانستان ته د خپل وروستي سفر نه وروسته په پینټاګان کې د ځینو خبریالانو سره کړې دي. هغه وویل چې د طالبانو د ځینو عملیاتو او څرګندونو ورته دوه ډول اشاره لیږل شوې دي. یوې خوا ته طالبانو د افغانستان په ځینو سیمو کې تشدد ته دوام ورکړی دی، خو بلې خوا ته د سولې په خبرو کې هم علاقه ښودلې ده. ماتیس د زلمی خلیلزاد د افغانستان د سولې د پروسې لپاره د مشاور په توګه ټاکل یو ښه ګام وباله او وی ویل چې د خلیلزاد راتګ به ګټور وي. هغه وویل Honored tribute of the fallen of your loved ones. In that spirit, د ټولو خو خبره دا ده چې اوس موږ د افغانستان لپاره یو لوړ پوړی استازی زلمی خلیلزاد لرو. هغه مرستیال لري او د پوځ ځینې کسان ورسره هم کار کوي چې هغوی ته د ضرورت په وخت کې مشورې ورکړي. ماتیس دا هم وویل چې امریکا په لومړني ځل د سولې د خبرو لپاره یو ډیر قوي کس لري، خو لا ناخبره دي چې دغه خبرې به په کوم صورت پر مخ لاړ شي، نو ځکه به د افغانستان د خلکو د دفاع لپاره جګړې ته دوام ورکوي. هغه په خپلو خبرو کې د افغان ځواکونو په اړه وویل چې تاسو شاهدان یې چې اوس زیاتره جګړه افغان ځواکونه په خپله کوي او هم هغوی 90% تلفات ګالي. ماتیس ویل چې افغانستان ته د سفر په وخت د ناټو د مشرانو، د افغانستان د مدني ټولنې د استازو او د افغان حکومت د مشرانو سره د ملاقات په وخت ویلي چې هغوی سولې ته لیواله دي. افغان ولس نور بس دی. د شوروي اتحاد د حملې نه وروسته دا اوس څلوېښت کلونه وشول چې د افغانستان خلک سولې ته سترګې په لاره دي. that Americans do not هغه هیله څرګنده کړې چې په افغانستان کې ماموریت په سم لور روان دی او د سولې د پروسې د خوندیتوب لپاره چې هر څه ته ضرورت ولري وبې کړي.